له افغانستان سره د هند مرستې پر پاکستان اور بل کړ. سلام دوستانو، ستړي مشي. په پښتو شو چینل کې درته ښه راغلاست وایم. د افغانستان د اقتصاد وزیر مصطفی مستور وايي هند له افغانستان سره په روزنیزه برخه کې د 2.8 میلیونه ډالرو مرسته کړې. مستور وايي دا 15 تعلیمي پروژې نن په کابل کې د هند سفیر وینای کومار او افغان چارواکو له لوري لاسلیک شوي دي. نوموړی زیاتوي چې دا پروژې به د 2021 میلادي کال تر پایه پورې په بدخشان، خوست، فراه او کاپیسا ولایتونو کې عملي شي. د مستور په وینا دوی به د هند په دې 2.8 میلیونه ډالري مرسته به په خوست، بدخشان کې ښوونځي، د فراه د عالي تحصیلاتو موسسې ودانۍ او د کاپیسا ولایت د البروني پوهنتون سړک ورغول شي. هند په هره برخه کې د افغان حکومت ښه ملګرتیا کړې او هر راز مرستې یې کړې دي. جګړو په افغانستان کې د نورو برخو ترڅنګ روزنیزه برخه هم ډیره زیانمنه کړې او ډیری عام افغانان یې له زده کړو بې برخې کړي او یا یې هم زړه تورن کړل. عام خلک بیا تعلیمي برخه کې د اسانتیاو ترڅنګ له حکومت د بیکاري د له منځه وړلو غوښتنه هم کوي. دوی وایي زرګونه لیسانسه ځوانان بې روزګاره دي او همدا لامل دی چې ډیری یې په غیر قانوني لارو له هیواده بهر وتلو ته زړه ښه کوي او یا هم په داخل کې د دولت ضد ډلو سره یوځای کیږي.